شروع دو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. مورخه 12 فروری 2026 اروتیو چکر په نیت باندې د پښتو طرف ته یو ډیم ده د نجاب د ځمکې کې جوړ شوی ده، خبرمان څه جوړ کړی ده او یو کول او اوبه پکې جمع شوي دي. انشاءالله کول نیم کې به بیا ډک شي. انشاءالله پکنیک پوائنټ ته زبردست پکنیک پوائنټ ته اوچت ماحول ده، صفا ستھرا ماحول ده، نو ډسټربنس، نو پالوشن اور نو زورول کچھ کی کو ترکاری جوړو خندراز لګیا ده دا د ډیم اوبه دي او چکر تر وتیو د بازور پالوشن لوګوي امبولانس اوازونه د اوس په لدونو نه تنګ شوي یو. داسې ماحول غواړو لکه دا ماحول چې ده اوس انشاءالله موږ پروګرام دا جوړ کړی که زندګي وي خیر وي او مو ریټایرمنټ نه پاس نجاب او خندراز او نورنواب به زموږ سره شاملوو او که دا موږ سره شاملېدل دلته به یوه کوټه جوړوو دیزو کې وچ دیزو کې بره او مول د پوره اختر د پوره به داسې څښي کچکي او یو نوکار به یې ته نسو او دیزو کې دا لون دی چې دا نجاب کې موبایل نیوله دیزو کې دا زوی چې دا به جوړوو په ټکټر باندې دلته پلک مولای دا سبزی او دې ډیم نه به اټومیټیک اوبه یې رسي ځکه چې دا په ودرای ده هېڅ هغه نشته صرف یې کوټې خرچا دو او یو مول ته انګان جوړول دي نور خو به چالو کاروبار ده انشاءالله او دې باندې موږ پروګرام شته. دویمه خبره دا ده کټ شوه چالو دو پرون داسې چل وشال پرون موږ یو بیمور پښتنې ته راغلي وو چې بیمور شاخانه ګنو ما د ځان خندرازو او هغه کې هغه به ټک سره بار چې وروتو حبیب الرحمن هغه خلیل دو ابا هغه عمرې ته تلل خلک ملک پر جاو خبر ما څنګه چې الله عمرې ته راونی ماشاء الله دې عمره قبول کړه. هغه ته مې ټول نه پیلاوي مې خبر ما خلک عمرې ته سي او څوک به څه داو نه غوړي څوک به څه نه غوړي مونه ټول نه مونه پیلا خو باندې پټیای ته داو وکړه چې الله پکې خیر خیر سره خلاص کی او د شر پسند ناصر چې کوم دي دا نه کارور شي او د دې کې جنگزیب رغلال مولانا فضل الرحمن پټای والا په موټرسایکل باندې هغه په مخ کې مې تویل مې فضل الرحمن ته دا وکړه چې هغه نیکل یار راون کی ان شاء الله اوس په نیکل یار راون دا جو کو شو دا مشتا او بل مې دای تویل چې نون لیکته دا وکړه چې الله پاک هغه په نیکل یار راون کی او داسې مینه به چا چا سره نه چې ځون نه پیلا باندې پټیای ته دا وګړي او تاسو ټول دا وایي تکو ان شاء الله حکومت یې غیدا او پټه سبینه د مقصدانه راځي نو مې چلیږي حکومت نشته او اخبارونو کې په ټي وی ګانو کو خو دوی پابندي لګولې دو او زړونو کې پیټ باندې پټیای دا او دا ویډیو مو سپیشل ټول ملګرو د پره مسافرو د پره کو چې څوک بری ملکونو کې دي او داسې ماحول ګوري که نور واسه نه راځي اطلاع نشي یا په سعودیا کې یا قطر کې یا په دبي کې یا امریکا لندن نو کم سے کم موبایل کې به وګوري. ثانک یو.